سیاست د هر چا حق ته زما په خیال ته اختلاف هم سو کینو دا سبا د خبره نه دا زما نظریه به جدای زما د پارٹی منشور به جدای زما سوچ زما فکر زما فلسفه به جدای ما سره خوا کې ناس انسان به جدای داغه سوچ داغه فکر به جدای خدای دا مطلب نه دی چې زه د خبره کوم نو زما خبره ته د بد رد کنزل کیږي ما ته د سپک ویل کیږي چې ته خنه یې زخم نو دغه یو کنسپټ چې کوم دی دا یو مایند سیټ چې دی د بدقسمتۍ نه چې زموږ په دې کام کې او بیا په خاصه توګه د پښتنو په دې خاوره باندې چې مسلط شوی دی اوس وګورئ چې په دې حالاتو کې که یو انسان ډیر غواړي چې زه د خبره وکړم خو ډیر داسې خلک دي او زه کله کله انسان مایوس هم شي چې په داسې حالاتو کې چې کله موږ وګورو چې ډېر داسې خلک دي چې هغوی خپل بچو ته وایي چې خبره مه کوئ په ژبو قطغن دی په ژبو باندې ځکه قطغن دی چې تاسو وګورئ چې مذهبي انتها پسندي خو په خپل ځای خو دا پولیټیکل ټیررزم تاسو وګورئ سیاسي دهشتګردي چې کومه شروع شوې ده لکه د خبرې جواب په دلیل نشته د خبرې جواب تا ته په دې نه ملاوېږي چې ستا نظریه دا ده زما نظریه دا ده خو د خبرې جواب تا ته په داسې سپکاوي باندې او په داسې نظر چې پای کې دا هم نه ګوري چې دا زنانه ده که دا ماشوم دی او که دا مشر سپین روبه دی او دا یو داسې مشر دی چې د هر سیاسي ګوند مشر چې هغه زموږ دپاره قابل احترامي ځکه چې دا مونږ په کورونو کې زده کړي دي چې که ته د بل مشر ته د قدر په نظر ګورې نو ستا کور کې مشران چې دي هغوی ته به هم خلک د قدر په نظر ګوري که ته د بل ځوان ته د امن فلسفه ورکې نو ظاهره خبره ده چې د هغې سله به هم تا ته ملاوېږي خو مونږه بدقسمتي دا ده چې بیا په داسې حالاتو کې بیا مونږ ژوند کوو چې زموږ په ژبو باندې هم قدغن دی او بیا د هغه خلکو په ژبو قدغن دی چې هغوی ذهني هم ټارچر کېږي مینټلي هم ټارچر کېږي زموږ ځوانان خو که مونږ د قبایلو خبره وکړو نو هغه ځوانان چې تعلیم نشته روزګار نشته نور اکټیویټیز نشته په ژبو باندې قدغن دی مینټلي ډسټرب شو فزیکلي تاسو ګورئ ډیسیبل شو اوس په داسې حالاتو کې ژوند کول هم ډېره غټه خبره ده او بیا په داسې حالاتو کې د امن خبره کول ځکه چې امن خبره خو هغه خلک دي چې د دې خاورې خاوندانې کوي